Hey guys, welcome to Blue Pips Alpha. Hope you all doing well. The Forex, the series, the dream class te chapati class ke umun ka worko market session. फॉरेक्स मार्केट की सो सेशन है दी फॉरेक्स मार्केट चूंकि 24 आवर ओपन यू 24 आवर चकम मार्केट ओपन यू दा यो सेशन ता या यो मार्केट ता न दे पॉसिबल ची आगा टोल रस यो मार्केट उचले दे द पार दे की सलोर मार्केटune चकम दी आगा इन्वॉल्व थी तो सर डिस्कस कोम चकम कम सलोर मार्केटune जो फॉरेक्स मार्केट के इन्वॉल्व थी नो फर्स्ट वन हम सरा सिडनी मार्केट थे ब्यामुंग सर टोक्यो मार्केट थे ब्यामुंग सर लंदन मार्केट थे और ब्यामुंग सर एनवाई मार्केट थे मार्केट यानी फॉरेक्स मार्केट सलोर मार्केटune चले सलोर मार्केटune चे ददी दा राजमशन फॉरेक्स मार्केट 24 आवर चे कमी ओपन है 24/5 द सैटरडे और संडे परस माने फॉरेक्स मार्केट की छुट्टी नो फर्स्ट होम सरा द समर चे कम सरा द फॉरेक्स मार्केट दगारे चे कम टाइम ना कम टाइम पोरे कोलवी नो समर की मुंग सरा द फॉरेक्स मार्केट द अप्रैल नवाले द अक्टूबर पूरी सिडनी सेशन चे कम दे द ऑस्ट्रेलिया मार्केट द 3 बजे ओपन की द शपी 3 AM बांधे और 12 PM पोरे द ओपनी मतलब दरजे द 12 बजो पोरे द ओपनी पगरमो के बिया द टोक्यो मार्केट यानी द जापान मार्केट चे कम दे द ओपन शी 4 AM बांधे और 1 PM बांधे क्लोज शी بیا ورپسې اوپن شي د لندن مارکیټ د 12 PM نه اوپن شي او بیا اوپني د 9 PM پورې د 9 PM د بندیدو نه مخکې د نیویارک مارکیټ چې کوم دی د په 5 PM باندې اوپن شي او 12 او 2 AM د 2 AM د شپې د 2 بجو پورې او واپس د ارس چې کوم دی دا سایکل چې کوم دی دا کنټینیو شي او واپس په 3 بجې مارکیټ کولو شي او د 3 بجو نه پس واپس په 2 بجې باندې بند شي او بیا په 3 بجې کولو شي بیا په 2 بجې باندې بند شي نو فورکس مارکیټ کې د دې مارکیټونو چې کوم دی د دې اوورلیپینګ کیږي مطلب د ټایمونو چې کوم دی اوورلیپینګ کیږي او د ګرمو او د یخنو په ټایم فریم کې یو غنټه سره فرق راځي بیا ورپسې د نومبر ټو مارچ یعنی په وینټر کې په یخنۍ کې په فورکس مارکیټ کې سیډنی مارکیټ چې کوم دی دا اوپن کیږي د 2 AM نواله د 11 AM پورې د شپې د 2 بجو نواله د ورځې د 11 بجو پورې بیا د ټوکیو مارکیټ د جاپان مارکیټ په 4 بجې اوپن شي او په 1 بجې باندې بچي د جاپان مارکیټ په سمر او په وینټر دوانو کې یو شان کولاویږي او یو شان بنديږي بیا د نه بعد چې 1 بجې دا کله کلوز کیږي نو عین مخکې لندن مارکیټ په 1 بجې باندې اوپن شي او د 10 بجو پورې اوپن او د 10 بجو باندې دا بندیدونه مخکې چې کوم دی په 6 PM باندې د نیویارک مارکیټ اوپن شي او په 3 AM باندې واپس کلوز شي او بیا ورپسې دا سایکل چې کوم دی ریپیټ کیږي او بیا ریپیټ کیږي نو دغه شانته د فورکس مارکیټ په دې سلور مارکیټونو باندې انوالو دي مطلب دا سلور مارکیټونه چې کوم دي بیسیکلی د فورکس دا ټول مارکیټ چلی او اری ټیم د فورکس مارکیټ تاسو له د ټریډ کولو لپاره اویلیبل دي چې کوم ټیم تاسو په فورکس مارکیټ کې ټریډ اوپن کوئ نو تاسو ټریډ به کوم دي ایگزیکیوټ کیږي او د په بها باندې تاسو پروفټ یا لوس ادر هند تاسو ته کیږي او چې په فورکس مارکیټ کې هر ټیم تاسو ته ایکسس دی بغیر د سیچرډے او سنډے نه 15 ورځې تاسو ته ایکسس دی مطلب دا نه چې تاسو به هر ټیم ټریډ کوئ دی مطلب دا چې تاسو په ټایم او پیژنئ چې کم ټایم زموږ لپاره سوټیبل دی نو که چې تاسو لو مومنټم یا کم والیټیلیټي ټریډ کول غواړئ نو د لپاره زه تاسو ته سجیسټ کوم چې تاسو سیډنی مارکیټ کې یا ټوکیو مارکیټ کې کار کوئ یعنی د شپې د ټایم نه والی د سار د 1 بجې پورې تاسو چې ټریډ کوئ نو دغه ټایم کې چې کم مومنټم یا کم والیوم یا کم والیټیلیټي نو دې کې تاسو چې تاسو سکیور ټریډینګ کوئ نو دا تاسو لپاره ډېر سوټیبل دی چې دې کې زیاته والیټیلیټي نه راځي که چې تاسو زیات مومنټم غواړئ یا تاسو سایکالوجي یا مایند سیټ یا ریسک مینجمنت د دې قابلیت چې تاسو زیاته والیټیلیټي یا زیات چې فورکس مارکیټ کې کوم مومنټم راځي تاسو کېچ کولی شئ د لپاره تاسو لندن مارکیټ ټریډ کوئ یا ادروایز چې کوم دی تاسو به نیویارک مارکیټ ټریډ کوئ موږ بیا چې کله موږ سټریټیجي چالو کوو په اپکمینګ ویډیوز کې نو سټریټیجیز کې وځه تاسو ته وایم چې کم تاسو لپاره کم ټایم فریم تاسو لپاره سوټیبل دی او تاسو څنګه کم ټایم فریم کې تاسو کم ټریډینګ سټایل یوز کولی شئ دینه بعد مونږ کور کوو ټریډینګ سټایل په فورکس مارکیټ کې چې څنګه سلور مارکیټ دي سلور مارکیټونه اوپن کیږي او سلور مارکیټونه پکې کلوز کیږي دغه شانتي یو ورځ کمپلیټ کیږي بیا هغه نه پس دا چې کوم دی دا سایکل دوباره چلیږي بیا ورپسې بیا چلیږي دغه شانتي مونږ سره د ټریډرانو د ټریډینګ سټایل هم جدا دی یعنی هر تاجر چې کوم دی ډیفرنٹ دغه سره ټریډینګ سټایل سره راځي فورکس مارکیټ ته او فورکس مارکیټ کې ټریډونه ایگزیکیوټ کوي موږ سره سلور قسمه ټریډینګ سټایل دی یعنی هر یو ټریډر چې کوم دی په سلور قسمه ټریډینګ سټایل باندې کار کولی شي
فرست موږ سره سکالپینګ دی. سکالپینګ چې کوم دی دا شورت ټرم ټریډینګ دی، دا ډیر وړوکی ټرم ټریډینګ دی. دا د دې مطلب دی چې تاسو یو پوزیشن تاسو واغښتو د 5 منټ ټو 1 اور دا سکالپینګ کې راځي. یعنی تاسو یو پوزیشن اوپن کو او چې پوزیشن تاسو اوپن کو د 15 منټو نه والا د 1 غنټو پورې تاسو فورکس مارکیټ کې ټریډ هولډ دی او تاسو پوزیشن هولډ دی، نو دا موږ سره سکالپینګ کیټګوري کې راځي. دې نه بعد موږ سره انټراډے ټریډینګ دی یا ډے ټریډینګ دی. نو ډے هغه ټریډینګ دی چې ټریډ از اوپن فار لیس دین 24 hours، چې 24 hours نه یعنی د یو ورځ نه کم تاسو یو ټریډ هولډ په فورکس مارکیټ کې، نو دې ته مونږه انټراډے ټریډ یا ډے ټریډ وایو. یعنی په یو ورځ کې به تاسو ټریډ اوپن کوئ او په یو ورځ کې به تاسو ټریډینګ کلوز کیږم، که 15 غنټو کې وشو که 6 غنټو کې وشو. دې نه بعد موږ سره دریم قسمه چې کوم ټریډینګ سټایل دی موږ سره سوینګ ټریډینګ دی. سوینګ ټریډینګ چې کوم ټریډ اوپن فرام 1 ډے ټو ویک، چې تاسو یو ټریډ چې د یو ورځ نه واله د یو ویک پورې تاسو یو ټریډ په فورکس مارکیټ کې هولډ یا فورکس مارکیټ کې ایگزیکیوټ، نو دا ټریډینګ سټایل چې کوم دی ته موږ سوینګ ټریډ وایو. او دې نه بعد چې کوم څلورم ټریډینګ سټایل د اپوزیشن ټریډینګ دی. اپوزیشن ټریډینګ هغه ډیر لارجست ټریډینګ دی، مطلب دا غټ ټایم فریم والا ټریډینګ دی. دا بس تاسو یو تاسو په انالیسیس کې د نه بعد چې تاسو کله ټریډ فورکس مارکیټ ته ایگزیکیوټ کې منث پورې یعنی 6 منث پورې 3 منث پورې 4 منث پورې بس تاسو فورکس مارکیټ کې ټریډ ایگزیکیوټ تاسو به نه کلوز کوئ، د نه بس صرف تاسو پارشل د نه صرف تاسو پارشل غشتي شي یا تاسو تلغون ته پروفټ بوکول شي، باقي تاسو ټریډ به هولډ وي شپږو میاشتو پورې و میاشتو پورې. دا څلورم قسمه ټریډینګ سټایل دی، د پوزیشن ټریډینګ وایي. تاسو ته دې سره زه ټایم فریم الاینمنت هم وایم کویکلی چې تاسو دې سره ټایم فریم څنګه الاین کولی شئ. نو دې لپاره تاسو که تاسو چې د پوزیشن ټریډ کوئ یعنی څلورم چې موږ کوم ټریډ ډسکس کوو، نو دې لپاره به تاسو غټ ټایم فریم یوز کوئ چې دا موږ سره چې دا ټایم فریم موږ سره منثلی دی. منثلی ټایم فریم په تاسو انالایز کوئ او ویکلی انالایز به کوئ، د نه پس په تاسو په ډے باندې ډیلی باندې تاسو انټری کوئ. که چېرته تاسو سوینګ ټریډ کوئ نو سوینګ ټریډ لپاره به تاسو ډیلی انالایز کوئ په H4 باندې به تاسو انټری کوئ یا ویکلی به انالایز کوئ په H4 باندې به تاسو انټری کوئ. که چېرته تاسو انټراډے ټریډینګ یا ډے ټریډینګ کوئ دې لپاره به تاسو H1 ټایم فریم انالایز کوئ په 15 او په 5 ټایم فریم کې به تاسو ځان انټری ګورئ او تاسو به هولډ کوئ د یو ورځې پورې. که چېرته تاسو سکالپینګ کوئ نو سکالپینګ لپاره تاسو 15 منټ یا 5 ټایم فریم به تاسو انالایز کوئ او په 3 منټ او په 1 منټ کې به تاسو انټری کوئ، نو تاسو بیا یو سکسسفل ټریډ کلی شي. او دا ټایم فریم کمبینیشن دی سره. دې نه بعد زه تاسو سره بل ټاپک کور کوم. مونږ تاسو چې هر سکل زده کوئ دی چې کوم بیسک ټرمینالوجیز یې هغه به تاسو زده کوئ. نو دغه شانته د فورکس د ټریډینګ هم څه بیسک ټرمینالوجیز دي، نو دا به تاسو زده کوئ. فرست اف آل مونږ سره دی بیلنس. بیلنس څه ته وایي؟ بیلنس ټوټل کیش اویلیبل فار ټریډ یا اویلیبل ټو ټریډ، مطلب کم کیش چې تاسو سره اویلیبلی د ټریډ کولو لپاره هغه سټیټیک کیش شي، مطلب تاسو ته بروکر کې یا تاسو ایکسچینج کې چې کوم تاسو له پټاپ باندې په سر باندې خې دغه تاسو بیلنس دی. هغه ارسونه ګالګم کې دي شي ډیرم کې دي شي چې تاسو ته ټریډ کول د پاره تاسو سره سونه پیسې دي ته موږ بیلنس وایو. دین بعد بل ټرم دی ایکویټي. ایکویټي کوم بیلنس دی؟ ایکویټي هغه بیلنس دی چې دا هغه فلوټینګ ویلیو ده، هغه مارکیټ کې چې کوم ویریشن راځي یا مارکیټ کې چې کوم فلوټینګ کیږي یا مارکیټ کې چې کوم سوینګ هایز لګي سوینګ لوز لګي او پروفټ کیږي تاسو ته په بروکر کې یا په ایکسچینج کې تاسو ته لوز کیږي، نو دا فلوټینګ ویلیو چې کوم دا تاسو دا بیلنس چې کوم دی کمیږي او زیاتیږي او دا تاسو ایکویټي بیلنس سره کاونټ کیږي. نو دغه وخت کې دا فلکچویشن چې کوم راځي دا فلکچویشن بیسیکلی ایکویټي ده. دینه بعد بل ټرم دی مارجن. مارجن څه ته وایي؟ مارجن فند ریکوایر ټو اوپن ا پوزیشن. یو پوزیشن د لپاره تاسو له سونه دغه مارجن پکار دی، یو سونه تاسو ته اکاونټ کې بیلنس پکار دی چې باندې تاسو پوزیشن واخلئ، دې ته مونږ وایو مارجن. دینه بعد مونږ سره بل ټرم راځي د سپریډ. سپریډ څه ته وایي؟ سپریډ وایي بیسیکلی د ډیفرنس بټوین د آسک پرایس اینڈ د بټ پرایس، یعنی د بټ پرایس او د آسک پرایس درمیان کې چې کوم ډیفرنس دی دې ته موږ سپریډ وایو. د دې فزیکل یو اگزامپل داسې دی چې تاسو کله بینکس ته لاړ شئ نو بینکس تاسو ته $1 درکوي په 300 روپیو باندې تاسو سپوز کې، او که چېرته تاسو په هغه باندې ډالر خرڅوئ نو بینکس تاسو ته ډالر تاسو نه اخلي په 295 روپیو باندې. نو دې درمیان کې چې کوم د 15 روپیو ډیفرنس دی نو د 15 روپیو د بینک سپریډ دی. دغه شانته په آنلاین په فورکس مارکیټ کې چې کله تاسو له بروکر یا یو پلیټ فارم تاسو ته ایکسس درکوي او تاسو ټریډ مارکیټ ته فیسیلیټیټ کوي او تاسو فورکس مارکیټ کې تاسو بزنس کوي، نو دې لپاره هغه تاسو نه څه چارجز اخلي یا تاسو ته لیوریج درکوي، نو یې لپاره تاسو نه چارجز لري. هغه چارجز چې کوم دي هغه ته ویل شي سپریډ. بیا سپریډ تاسو څنګه کته شي؟ نو سپریډ چې کوم دي د ډیفرنس بټوین مونږ وایي چې آسک پرایس اینڈ بټ پرایس. نو آسک پرایس او بټ پرایس کم پرایسونه دي؟
تاسو وګورئ دلته کې تاسو ته شو کوي چې آسک پرایس کم دی، نو آسک پرایس د ټیم کې د یورو چې کم دی آسک پرایس دی 1.11682. دغه شانتي بیټ پرایس چې کم دی هغه دی 1.11627. نو د دې درمیان کې چې کم دا فلوټینګ دی کوم ویلیو دی یا کوم ډیفرنس چې دی دا ډیفرنس بیسیکلی په یورو کې کرنټلی سپریډ دی. بیا سپریډ دوه قسمه دا آس پرایس او بیٹ پرایس درمیان کې چې کوم ډیفرنس دی دا دوه قسمه، یو پکس چې کله مارکیټ عام روټین کې رواني عام څنګه فاینانشل ایونټس نه یا نیوز نه، نو دا عام کټ کیږي 18 سنت کټ کیږي په وړو کې لاټ باندې، بیا په غټ سایز لاټ باندې د مطابق او بیا د سټانډرډ لاټ باندې مطابق څونه چې تاسو لاټ سایز غټوي دونه تاسو سپریډ سیوا کیږي. او چې یو موږ سره ویریبل سپریډ هغه چې کله فاینانشل ایونت راځي مارکیټ ته یا نیوز یا نور څه ډیټا راځي سی پی آی راځي یا پی پی آی راځي یا اف او ام سی نیوز، نو هغه سره مارکیټ کې هغه ټیم ډیر زیات فلکچویشن او ډیر زیات مومنټم دی ته وجه ډیر زیات های سپریډ. نو د سپریډ چې کوم دی کنسپټ هغه داسې دی چې د ډیفرنس بټوین د آسک پرایس اینڈ بیټ پرایس. دینه بعد موږ سره بل کنسپټ دی د لیوریج څه ته وایي؟ نو لیوریج بیسیکلی د بارینګ منی اف اني بروکر آر ایکسچینج. تاسو د ایکسچینج نه بارو کوي یا د بروکر نه بارو کوي، نو دغه ته بیسیکلی لیوریج وایي. خو لیوریج ایڈوانس ټرم او ایڈوانس ډیفینیشن دی داسې سمجھ لپاره چې دا بیسیکلی ټریډینګ پاور دی، دا بارینګ منی نه ده. دې لپاره تاسو داسې کتي د دې فزیکل اگزامپل داسې که تاسو یو سټون د یو ځای نه هټاوئ او هغه نه هټاویږي، نو دې لپاره به تاسو یو لرګي راخلئ، نو هغه لرګي چې کوم دی هغه یوز کیږي دغه ځای کې ستاسو پاور چې کوم دی 2x او 100x او 3x کوي، نو دې لپاره دا کوم پاور چې تاسو سره پلس او 2x او 3x شو، نو دغه دې ته موږ لیوریج وایو. دغه شانته په فورکس مارکیټ کې که تاسو ټریډ لګوي تاسو سره $1 دی، تاسو $100 ټریډ لګول غواړئ، تاسو ورته 100 لیوریج والے. دغه شانته که تاسو سره اکاونټ کې $100 دی او تاسو ټریډ لګول غواړئ د $10,000، نو دې لپاره به تاسو ته پکاري 100 لیوریج. که تاسو سره $50 او $50 باندې تاسو دا $10,000 ټریډ اوپن کول غواړئ، دې لپاره به تاسو له 200 لیوریج پکاري. چې کله تاسو بروکر کې 200 لیوریج سلیکټ کړئ، نو تاسو په هغه وړوکي اماونټ باندې چې کوم دی تاسو غټ ټریډ اوپن کولی شئ. د لیوریج کنسپټ د 2000 نه مخکې نو، چې کله 2000 په 15 دسمبر باندې یو اکټ وشو یا یو بل پاس شو چې پای کې د لیوریج کنسپټ هم راغو. څنګه هغه داسې چې کله مارکیټ ته د ارچا انټرنیټ ته ایکسس شو، انټرنیټ عام سړي له عام شو، دینه بعد چې کوم دی کمپیوټر ارزان شو یا فورکس مارکیټ کې بروکر ډیر زیات راغی، نو بروکر چې کوم دی دا دغه کا داسې ډیسیژن میکینګ یو خو چې مونږ به لیوریج ورکو او لیوریج سره به ټریډرانو ټریډینګ پاور هم سیوا کیږي، او کم چې د اوسه پورې په فورکس مارکیټ کې کم بانکس او انسټیټیوشن ټریډ کول، دین علاوه به مونږ سره ریټیل او کم چې مونږ سره سمال انویسټر دی ای بم راشي ټریډینګ وکړي. نو د 2000 نه بعد سمال انویسټر او ریټیل د پاره د لیوریج په اسانتیا سره د لیوریج په سور سره عام ریټیل ټریډر ته یا سمال انویسټر تم ایکسس شو د بروکر او د فورکس مارکیټ باندې د ټریډ لګولو. نو ټوډے دا زمونږ ویډیو و دریم کلاس و دې کې تاسو سره ما کور کو د فورکس مارکیټ چې کوم درې ټاپک مون کور کو. فرست اف آل ما تاسو سره ټریډینګ سټایل کور سیشن کور کو، بیا تاسو سره ما ټریډینګ سټایل کور کو، دینه بعد مونږ بیسیک ټرمینالوجیز مون کور کو. دا اپ کمینګ ویډیو د پاره د ویلیبل کنټینټ لپاره تاسو زموږ چینل لایک کې او سبسکرایب کې. آینده ویډیو کې بیا ملاقات کیږي.